الله الرحمن الرحیم بل عجبتا بلکی تعجب کیتا ویسخرون او دی ټوکی کئی ویزا ذکروا لا یذکرون او کلا چی نصیحت ورکڑی شی دیتا نو نصیحت ناخلی ویزا رأو آیتا او کلا چوینی یو نخا یستسخرون نو دی ټوکی کئی اغی پوری وقالو او وای دی ان هازا نددا الا سحر مبین مگر جادو ښکارا ایزا متنا یار کلا چمړ شومنګا وکنا ترابا نو شومنګا خاوري وایزا منوړو کی انا لمبعوثون آیا مونږ با پورته کېدلی شو دوباره او آباؤنا الاولون او پلاران زمونږه ړومبني قل ورته ووایه نعم او وانتم داخرون او یی به تاسو عاجزه فانما هي زجرة واحدة یقینا دا دی جړک یو فاذا هم ينظرون نو دغه وخت به دوی ګوري دیتا وقالو اوای بدی یا ویلنا های افسوس دی منگ لرا هازا یوم الدین دا درز د بدلی هازا یوم الفصل دا درز د پیسلی اللذی آغا کنتم چوئی تاسو بی تکذبون پا دیبانی تکذیب کون کی احشر الذین پورته کوي هغه کسان ظلمو چې ظلم یې کړی دی وازواجهم او ملګري د دی وما کانو یعبدون او هغه چې د عبادت کوونکي چې د هغوی بندګي یې کوله من دون الله ما سوا د الله نه فهدوهم روان کئی دی لرا الى صراط الجحیم پلارد جہنم باندی وقفوهم مود روی دی لرا انهم مسئولون یقیناً دینا تپوس کولیشی ما لکم لا تناصرون سدی تاسو لرا چمداد نکوی دی یو بلا بل هم اليوم مستسلمون بلکی وی ودی په دغه رز باندې بالکل غاړه کې خودون کې